حضرت عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت دے دا فرمائی چی ما چرتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ندے قتل دا سی چاہو پورا طریقی سر خندلی چی دا دن نخل مبارکا خندا دا وجنا خکارشی وی بلکہ دا سی بے خندل چی آ تبسم بے قول چی دا شنڈی سر لارشی دی حدیث روایت صحیح بخاری کرے محترم مسلمانان ورونو دی حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې نبی علیه السلام با خوش مجازی کوله خندا به کوله خو داسې خندا به نه کوله چې قهقهی یو خوله ښکاره شي دننه لکه من سبا چې موږ تاسو خنداګانې کوو ها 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 نارې کو چغې وهو نه نبی علیه السلام خندا کړې ده خو داسې خندا تبسم چې دا شونډې سره لاړې شي یا بعضې روایتونو کې راځي چې نبی علیه السلام غاښونه به ښکاره شول داسې نه شي چې داسې خندې کړې وي چې دننه خوله مبارکه ټوله ښکاره شي وي لکه سړی خوله وازه کې چغې وهي خنداګانې کوي غاښونه ژبې دننه خوله هر څه ښکاري نه داسې خندا نه ده په کار قهقهه نه ده په کار دا بیا زړه مړ کوي د دې وجې نه خوشحالي په کار ده خندا وکړه او په هغه طریقې سره چې کوم نبی علیه الصلات وسلام کړې ده د دې وجې نه موږ ښځو او سړیو له په کار دي چې خپل منځ کې سره جایز ګپ شپ لګوو خندا سره کوو نو خندا داسې طریقې سره وکړو چې شرع خلاف نه وي شریعت په چوکاټ کې برابره خندا وي او بل دا د نبی علیه السلام دغه سنت چې خندا به کوله تبسم به کولو شونډې مبارکې به سره لاړې خندا به شونډو معلومېدله یا کم از کم غاښونه مبارک به ښکاره شلو بس محترمو مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.